بسم الله الرحمن الرحیم. فار ایگزامپل دا چې کوم فیلډز دي په دغه کې چې لاندې کومه ډیټا راځي دا موږ ریسټریکټ کوو په څه شي باندې؟ په اکاونټ نمبر باندې. فار ایگزامپل 1 2 3 دا مو اکاونټ نمبر انټر کړلو، دا اکاونټ آنر ډیټیل شول، دا ډیټ اف برث شولو، او دلته مو چې ولیکلو فون نمبر مو ولیکلو 12121212. فار ایگزامپل دا فون نمبر دی. اوس که دا موږ کاونټ کړو دا موږ سره 8 ډیجټ دی. زه نیکسټ ریکارډ له راشم، دلته ګورم چې ما سره انټري کیږي که نه. زه یو نوې انټري کوم، انټر مې کړله، نو دلته ماته یایي چې دا نه انټري نه کیږي. څه نه کیږي؟ وجه دا چې دلته چې کوم دا فون نمبر دی په دغه فیلډ کې د ډیټا انټرو دپاره ما دوه رولز ایډ کړي دي. یو دا چې دلته چې کوم فون نمبر دی دا فون نمبر به اگزیست کیږي. دویم دا چې په هغه باندې ما سایز ورکړی. بل دا اوس که مثال په طور باندې زه اے بي سی ډي دا انټر کړم، او زه دلته راشم او دلته 1 2 فار ایگزامپل دا ما انټر کړلو، دلته به همیشه دپاره تاسو سره نیومیریک ډیټا وي اولنی، او دویمه خبره دا چې په د نیومیریک ډیټا باندې زه لینت سایز لګوم. نو دا مونږ ګورو چې مونږ دا څرنګه امپلیمنټ کولی شو. فار ایگزامپل دا هیډر ما کاپي کړلو او په دوزه کې ما پلیس کړلو، دا هیډر ما کاپي کړو او پلیس ما کړلو. دا څومره رولز دي دا رولز دلته تاسو ته اوس بیا اپلای کوم چېرته کلیر شي. فار ایگزامپل دلته زه راغلم، ما چې شی وکړلو دا چې کوم بره مونږ سره دا ما سلیکټ کړو، لږ مې ریسایز کړلو کتلو دپاره چې تاسو ته لږ ویزیبیلیټي کې مسله نه وي. دلته مې چې شی وکړلو څه سپیسیفیک سیلز لاندې مې 2-3 سیل مې سلیکټ کړل، دغته مې چې شی ولګلو، دغته مې آوټلاین ولګلو، ولا فونټ مې بولډ کړلو، او لږ مې چې شی کړلو دا مې لږ غټ کړلو چې تاسو ته ویزیبیلیټي. اوس زه غواړم چې اکاونټ نمبر د دغه سره زه چې شی کوم دا باونډ کوم چې اکاونټ نمبر وي چې دلته ډیټا راسي. فار ایگزامپل دلته زه اکاونټ نمبر نه لیکم، او دلته ما ولیکلو اے بي سی یو نمبر، او دلته ما ولیکلو 111، او دا ما سره چې شولو دا انټر شولو، دلته ایشو یې رانه کړه، دلته لیکل کوم هم دا ما سره انټر شولو. نو زه غواړم چې دلته ما سره ریسټریکټډ ډیټا انټري وشي د ډیټا ویلیډیشن نه بعد. نو زه به څرنګه وکم؟ دا کمپلیټ ایریا ما سلیکټ کړله، په دغه کې چې ډیټا راسي نو دا به ما سره په اکاونټ نمبر په بیس راسي، چې اکاونټ نمبر انټر وي نو دا به ما سره راسي. زه به ډیټا ویلیډیشن له راشم، په ډیټا ویلیډیشن کې دلته موږ سره لاست یو آپشن دی کسټم له به راشم. په کسټم کې به دلته کلیک وکم، دلته به ولیکم چې ایکول نه بعد به دغه ریفرنس ورکم، دغه نه بعد به دلته چې دلته به یو فنکشن ولیکم LEN، او په LEN کې به دا ریفرنس کې دا ویلی ورکم. که دا ما سره نوي برابر د څه شي د 0 نو بیا څه شی وکړه؟ که فار ایگزامپل دلته ما څه شی ولیکلو نو دا به 0 نوي برابر. که دا د 0 برابر وي نو بیا دلته ولیکه چې سونو پلیز انټر اکاونټ نمبر، نو دلته ما څه کړو دا ما ریسټریکټ کړلو، دا ما ویلیډیټ کړلو په دغه باندې. اوکې مې کړلو، چې اوکې مې کړو دلته د ویلیډیشن اپلای شو. دلته زه راشم ګوره ما دلته څه شی ولیکلو احمد مې ولیکلو، دلته ما څه وکړل؟ ښه دلته د که تاسو خیال وکړو دا رولز اپلای نه شو، د دغه یو مین وجه ده، وخت هم دا غلطي موږ وکړه. دا به زه بیا سلیکټ کړم، زه به ډیټا ویلیډیشن له راشم، په ډیټا ویلیډیشن کې ګوره دا ما سره الریډي سلیکټ ده. دلته که تاسو خو خیال وکړو اګنور بلینک دا به مست تاسو انچیک کوو، دا ما انچیک کړلو، دغه نه بعد کلیک مو وکړلو. اوس دلته چې زه دا ډیټا لیکم ګوره ما ولیکله احمد، او چې نیکسٹ لسم څه سنو پهله اکاونټ نمبر انټر کرو، مطلب دا چې اکاونټ نمبر مې نه انټر کړی دلته به ډیټا نه انټر کیږي. دلته ما ولیکلو 121، او دلته زه راغلم دلته ما ولیکلو احمد، نو ما سره څه شو دا ډیټا انټر شوله. دلته که زه اوس مثال په طور باندې زه ډیټا ولیکم نو په نیکسٹ سیل کې اوس زه دلته غواړم ګوره دلته زه ډیټا څه کوم 1 2 3 دا ما ولیکله، ما سره نیکسٹ راغلو. زه غواړم چې دلته چې کومه ډیټا را درومي چې دا هم زه ریسټریکټ کړم، دا به زه څرنګه ریسټریکټ کړم؟ دا زه د فون نمبر سره ریسټریکټ کوم. دا ما سلیکټ کړله دا ایریا، زه به راشم ډیټا ویلیډیشن له، په ډیټا ویلیډیشن کې به چې شي له راشم دلته به راشم کسټم له، په کسټم کې به زه دلته ولیکم ایکول. اوس دلته چې فون نمبر راسي نو به څومره ډیجټ لیټ چا به 6 ډیجټ وي، نو دلته به زه ولیکم LEN، او LEN کې به زه چې ورکم دا سیل به ورکم، دغه نه بعد به چې ولیکم ایکول، او زه به دا برابر کم د څه شي د 6 چې لیټ چې دا ما سره د 6 ډیجټ برابر دی. دا خو د نمبر که دا 6 ډیجټ ناکام نو دلته به چې تاسو سره به میسج تاسو سره به اکاونټ نمبر نه راسي. خو زه غواړم چې دلته زه په اینډ سره دوه کنډیشن سره یو کم. اول دا چې دلته به نمبر په د خو سایز شو چې 6 ډیجټ نه به کم نه وي. دویم دلته به زه په سټارټ کې چې ولیکم زه به ولیکم اینډ او بیا پسې وړوکی بریکټ، او دلته به زه چې وکم دلته به زه کاما، نو کاما نه بعد به زه ولیکم موږ سره یو فنکشن د ایز نمبر.
ایز نمبر په کوم ځای کې نمبر چیک کا دا نمبر چیک کا په دغه سیل کې که په دغه ځای کې نمبر وو نو یغه نه بعد څه وکړه هغه ما سره دغه ځای کې انټري که نمبر وو او که نمبر ما سره 6 ډیجټ وو نو هغه نه بعد دغه ځای کې د اکاونټ نمبر انټر کا ورنه څه وکړه ورنه ایرر ورکړه څه ایرر ورکړه دلته ولیکه چې سټاپ او دلته ولیکه پلیز انټر correct mobile number of 6 digit دا به زه وکړم اوکې مې کړلو فار ایگزامپل دلته زه راغلم 11 ما سره 2022 شولو دلته ما ولیکلو 1 2 3 4 5 6 7 دلته خو باوند نه زه دا لیکلی شم ومې لیکلو دلته زه راغلم دلته زه یو نوی نمبر انټر کړم اکاونټ والا 2 3 4 انټر مې کړلو چې انټر مې کړو څه چې سټاپ پلیز انټر کریکټ موبایل نمبر اف 6 ډیجټ اټ مین چې کوم موبایل نمبر مو انټر کړی دا مو څه کړی دا مو غلط انټر کړی دا به زه کینسل کړم چې کینسل کړم دلته به راشم دا به 1 2 3 4 5 6 کړلو دلته به زه راشم زه به بیا دا نمبر انټر کړم 2 3 ما سره څه شو دا نمبر ما سره انټر شو فار ایگزامپل زه دا بیرته ختموم زه څه کوم دلته راسم زه دلته لیکم A B C 1 2 3 دا مو 6 کریکټر دی دلته به راشم دلته به څه ولیکم 2 3 4 انټر مې کړلو چې پلیز انټر کریکټ نمبر مطلب داسې موبایل نمبر یې موږ سره نشته نو موږ په پریویس چې کوم کالمز دي په هغه کې چې لاست کومه ډیټه وي د هغه ډیټا په ویلیډیشن باندې موږ څه کړی شو نوی ریکارډ انټر کولی شو نو دا مې موږ سره یو اډوانس ټیکنیکس دی د ډیټا ویلیډیشن چې کوم ټیبس دی په هغه کې د کسټم چې کوم کسټم ډیټا ویلیډیشن د یخ په ترو باندې امید ده چې تاسو ته به کلیر شوی